کمس غمارا کمس تا کے شادی کمس سمر چے خوشالے ڈیری دمر غمون ڈیری تش غمونے الہا کمت الہا یلہی الہا ان غافل کول حتی زرتم المقابر تردی چی تاسو زیارت کو دا قبرنو عربو پخپلو زوانانو فخر کولو چی دمگا زوانان ڈیر دی زمگا سڑی ڈیر دی او چی جوندی ختم شده دی قبرو نمون سر اشمار استاسو استاسو قبرو ندیر دی و که زمگا قبرو ندیر دی قبرو نتا خلق دیده پار دی چی آخرت را یاد کی کنتو نحیتو کمن زیارت القبور علا فدوروها فانها تذکر الاخرہ تاسویلت علم او قبرو نمانیم لگیا دی فخر کوئی یا حتی درتب المقابر نمورات عذاب قبر دی چی کلا قبر تور شی علا وزر تپتو لگی چی دا دویم او درم دکان دا دویم او درم کارخانہ خوا او کامال صالحہ خو حتی زرتم المقابر کلا ارگز دا سندا سوف تعلمون تنبیح غافلین تاستو پتو لگی سوف تعلمون سوء اعمالکم ثم کلا سوف تعلمون تکرار للتاکید دے التکرارو دکھا چھے عرب دا تکرار للتاکید کئی مخیم اندر تولیو چھنا اقل غرابو ببین لیلا غدوتا کم کم و کم بفراق لیلا ینقو اللہ مالو سی ہمیشہ دا پارا دا تکرار فصورت کی دا غشیر پیس کی چدا من قبیل قول الشاعر یادا چھے تکرار نشتا کلا سوف تعلمون فی القبور ثم کلا سوف تعلمون یوم النشور کلا چھے دا قیامت پارا دا اللہ تعالیٰ تاسورا جون دیکی کلا ارگز دا سندا لو تعلمون علم اليقین لترون الجحیم تاسو بوین جہنم ثم لترونها عین اليقین لترون الجحیم من بعید آقا جہنم دے او چی ورنیز دوشی لترونها عین اليقین ثم لتسألن یا بتاسو نتپوس کی دیشی یوم ایدن پد غرض ان النعیم دا نعمت نبارکی تا تما صحت تر کرو تا تما بدن در کرو تا تم استرگی در کرو دا نعمت میں در کرو دا تا دے نعمتون شکری آدھا کر ثم لتسألن یوم ایدن عن النعیم دا صحت او دا فراغ او دا رنگی دا تمام نعمتون تا تم ازوانی در کرو تا تم خدا در کرو بچی میں در کرو بادشاہی میں در کرو گورنر کرو میں دا وزارت من سب میں در کرو تا دے شکری آدھا کرو پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس دو غٹ نعمت دی خلق بالکل اڑو قدر و قیمت نکی الصحت والفراغ طالبہ چی صحت تر کرے دے عباداتو کی صحت صرف کا فراغ در کرے علوم حاصل کا علوم او دارنگی ہر نعمت چی پخپل دے کے استعمال شدے شکریہ دا سترگی چی دا قرآن مجید دلی دو دا پارا جماعت تا پیلا رسائی کے مور و پلار تا پیدا مینی او دا توقیر پا نظر با نگوری سترگی دا خپل دے کے استعمال کی او کا جنبیات تا پی گوری نو کفران نعمت دارنگی ہر نعمت پا دیوان قیاس کا ثم لتسألن یوم ایدن عن النعیم دا نعمتون بارکی بتا سنا تا پوس کی گی اللہ ما عبدالحق حقانی وی چیو سڑے ہو غریب او مزدوری بے کولا خود بورتخا روٹائی ورکولا مزدوری بے ہوکا او خنانو نفقہ بے اگر آڑا نیورد خودینا خپشو چی خدا استا پا دی لویا خود آئی کی ما تا فراخ رزقم نمیلاوی گی قل اپری خود لا تو بل ملک او شپگو کالو کی بلا پیسی او گٹھے لکنن سبا خلق وی سعودی تلالو دوبائی تلالو امریکی تا شپگو کالا پس دری قچری دا مال و دولت بار کردی دی اور آروان دی لوی مزلو پلا رکی او دیکی او گشو او نان ندارا روٹائی ورسر نشت حیران دی سترگی پی توری توری کی دی او زمیداری بھی کولا غطا ور آگے چی دا لوگی نمرم خودی تو گورا کسی دوڑی لوگن روٹائی را کا پیدا پخپل دا لر دینا را گلے ما سر لگا روٹائی را پیدا خودی دا پار احسانو کا مال خورا سر دیر زیاد تے سر سادمو دا دری قچری ڈکی دی خسوک موگیم ایخا نوی دا سوکا دا نیم روٹائی بدا سر نیم کم ما سر صرف نیم روٹائی را دا با نیم کمو یو قچر برا کی ستا
تر وی روت اجدا لاس خو یې مرپ نی ویدار دار سره نیمه کو دا کچرا والا نو هغه سره غنیمه ډوډې نیمه ک نو ډوډې چنیمه شي سلورو مې سره ډوډې شي وی خوړا مخکرا روان نه تګې شو تندنه اوس مری آلته اوس پون ګړې سرولې هغه تا وراغه چې دا تندنه موږ مغوي ما سره خپل پتک یو سو بوټو په پاتې دي به نه خدای لپاره احسان وکا یا سړی را سره ډېر خوک سلام ایسا ڈوڑی راکا ظالم رانا کچرم واقش تخو سادہ سڑے ہو ناغوی او سو گوٹا با در کوم خوبا تک بمانی ولی دبا گورم او بیا با در لرکوم او دا بلا کچرم با ما تراکنو بلا کچرم اغتا ورکا کور تراغے اوگے تگے بلوالو تا پتولی دا پلال کے خان راگل دے او کچرم آلو دولتی راڑے یا خو ٹولو ترا دلہ سے چاپی سلام امنا چولو اس پا خیر خان سے سنگال خان سے نند مامل میں بل میں تمام علم ہے او تو خلو کی تند تیرے کڑی وی چرتا پولا ہو چرتا خسا ہو چرتا سخت درد دیشو خیٹے نے پساری دکان جو کڑوا اور سبے ہوا آنے کا خالی خیٹے دا کم از کم طبیبان راضی دارو اور کئی درد نورم سے واقعی گی یو زور تجربہ کار حکیم را گئے اور تے ماں تا دا سر نا قصہ سو روکا چی دا پوشن چی تاسا دا سے بد پریزی کڑی دا نو دا سر نے ورتا کیسے شروع کچھ دا سی مزدوری میں کھولو لڑمو پلان کی ملکی میں دمرو گٹلو بیارا روانو مدری کچھرے بیالتے ہو ٹک ڈوڑائی چارا کا یو کچھرے رانا واغشتا یو گوٹو با دلتا پلان کی راتا بلا دریئے پخڑے ویدا دا لید با دے علاج کم دا اللہ تعالیٰ پا فضل و کرم با دے خدای جوڑ کی خدا بلا کچھرے با ماں ترا کے ستر وی راو تی دی اگر دارو اکن خدای پاک جوڑ دا کور نبارو تنو غیبانا آواز پیوشو چه خا دا سلورم برخی دا ڈوڑی دا پارا دیو کچرا ورکا او دیو گوٹو بولا پارا دی بلا او خیٹا که دا لوگو دی بعد انخطی و درد دیو ناگی دا پارا بلا والا دینا مخی تا سمرا ڈوڑی بخورا و سمرا با او سمرا سے حق تیو تو حقانی سے وی دا اللہ تعالی دا دی نعمتنو شکریہ دا کئی چی دا خود پاک امو مانی سمرا احسان دے پس با ہر حال شکر باید کر کہ نباید عظیب تر گردد بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر فدی سورت کی دا اقوام عالم دا کامیابی اصول اربعہ بیانی گی